بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ناظرین، زم شیخ انعام الله او تاسو ګور شیخ انعام بپشل. ناظرین، دا یو فطرتی امر دی چې د هر انسان په زړه کې د هغه د خاورې، د هغه د علاقې او د هغه د ملک مینه او محبت موجود وي، او دا د هر انسان کوشش وي چې هغه د خپلو مشرانو، د خپلو بزرګانو او د خپل ابا او اجداد د تاریخ نه ځان خبر کی، او د خپل قوم په ثقافت او په تهذیب او په رسم و رواج او روایات ځان پوه کړي. دا د خوشحالۍ خبره ده چې زمونږ د دې خاورې، زمونږ د دې علاقې، د پښتنو تاریخ په کتابي شکل کې محفوظ دی. خو بدقسمتی زمونږ دلته دا ده چې چونکې یو لویه حصه د آبادۍ زمونږه هغه انفړ دي، نو هغه په لیک لوست پوهیږي، نو د دې وجې نه هغوی د دې علاقې، د خپلې خاورې او د خپل مشرانو د تاریخ نه لرې پاتې دي. نن سبا چونکې دور د سوشل میډیا دی، که ماشوم دی، که ځوان دی، که بوډا دی، هر چا سره موبایل موجود دی او هغه د سوشل میډیا د مختلفو پلیټفارمو استعمال کوي. نو ما دا یو کوشش کړی دی چې زه د باجوړ تاریخ چې څومره زمانه کېدی شي تر اول نه والا اخیر پورې چې دا خلک دي څوک، اصل کې راغی د کوم ځینه دی، بیا دی دلته آباد څنګه شو، په دې علاقه باندې، په دې د دې علاقې په باشندګانو باندې، بیا په تیر وخت کې، په ماضي کې څه حالات تیر شوي، څه حادثات، څه مصیبتونه او څه تکالیف هغې ته رسیدلي دي، کم کم عظیم او فاتحین دلته راغلي دي. لکه زه به تاسو ته د مثال په طور باندې د سکندر اعظم نوم واخلم چې هغه د نن نه تقریبا 2500 کاله مخکې هم په دې لاره باندې، زموږ په دې باجوړ باندې تیر شوی دی. دغه رنګي سلطان محمود غزنوي هغه به هم د هندوستان باندې د حملو د پاره همدا علاقه، زموږ د لارې دا به استعمالولي، زموږ دې علاقې ته، زموږ دې خاورې ته یو جغرافیایي اهمیت حاصل دی. د کم خلک به هم چې راتلل د افغانستان طرفونو نه په هندوستان باندې، همدا لارې، همدا علاقې به هغوی د یو گزرګاه په حیثیت باندې استعمالولي. دغه رنګې د سلطنتي مغلیه بانی سلطان ظهیر الدین بابر هغه هم په دې باجوړ باندې راغلی دی. بیا دغه شان کې مقامی حکومتونه جوړ شوي دي، انګریزان دلته راغلي دي. نو دغه ټول تاریخ یقیني خبره ده چې دغه تاریخ کله انسان ګوري، کله د خپلې خاورې په باره کې دغه معلومات ګوري، نو ډیر دلچسپ دي، ډیر انټرسټینګ دي. او بیا د هغه وخت د دې علاقې اوسیدونکو د راتلونکي فاتحینو ته څه مزاحمت پیش کړی او که نه، د هغې په باره کې د دیو رد عمل څه و، دیو آیا غلامي قبول کړی و که نه، دیو د خپلې ازادۍ دپاره آواز شوت کړی و، دیو د خپلې ازادۍ دپاره جنګېدلي و که نه. نو دغه ټول تفصیل به انشاءالله زه تاسو سره شریکوم. د باجوړ د تاریخ دا سیریز به په تسلسل سره انشاءالله زه راوړم تاسو ته. تاسو کولی شئ چې تاسو دا تاریخ زما د یوټیوب په چینل او د فیسبوک په دې پیج باندې، د شیخ انعام افیشل په نوم باندې چې کوم دی باندې تاسو کتلی شئ.